سره دی بی غیرته خبرې وره یو مینه ټوبیا در سره خبرې کوم د خبرې وره لګي ټول خويندو ورونو ته سلامونه وړاندې کوم السلام علیکم ملګرو څنګه چې تاسو په علم کې دا چې ابلش په د پاکستان د انډیا او د افغانستان ترمن زمي شو او چټو ډیرو خلکو وی چې دا میچ پکس نتایج په اړه کې بزیشان هن یو وړو کې شانتي ویډیو کړی دا هغه به مونږ تاسو سره شیر کوو نو دا ویډیو تاسو در اخیر پورې وګورئ او که چېرې دا چینل هم سبسکرایب کړی نه نو دا چینل هم سبسکرایب کړئ او لایک بٹن در سره د سره دی بی غیرت خبرې وره یو مینه ټوبیا در سره خبرې کوم د خبرې وره لګي ټول خويندو ورونو ته سلامونه وړاندې کوم میچ زمونږ د افغانستان لوبډلې بیللې دي ور بل په ګونډیانو باندې دي زمونږ په لوبغاړو باندې زمونه لګي هاي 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 تاسو دې میچ باندې خبره کوي چې بیګا د هندستان او د افغانستان کوم میچو اخو الریډي ټول پکسنګ شوی دا خلک ډالر د ټینګې نه دي زه ته وایم چې ګونډي ته تیسه تکلیف نشتا خو چې کله در لخور لاندې کې کنه او دغه هندستان په د باندې شي کنه او دا چې غوې نو ماته به بیا ستا د خور تکلیفې چې ستا په خور کومه سخته دا بیا زمانه نه برداشت کیږي ځکه تاسو خو ماته پته ده چې دومره انټرنیشنل بی غیرت دی چې کرکټ خرڅول څه وړه غوندې خبره ده زماده مخې کرکټ خرڅول څه ته وایي تاسو خویندې خرڅوي میندې خرڅوي ښځې خرڅوي بی غیرتو کرکټ خرڅول تاسو ته څه دي لعنتمار خلکو خرڅوي چې څه کوي کوي چې ستاسو د خور مور په سر باندې غیرت نه کوي نو کرکټ پکې لا تاسو ته چاره وسته دي کرکټ ستاسو در وړاندې څه دي د خور او مور په سر ډالر ہے کرکټ خو تاسو ډېر وړه خبره ده ډزیږي ډزیږي ګاونډي ته تکلیف نشته صرف ماته تکلیف دی نور چاته تکلیف نه لري ماته تکلیف پدې لري چې په دې وطن کې مو ساتلې غټم کړې لویم کړې تعلیم لار سم در باندې وکړو او په خور او مور مو هندستان پروت دی په کار دي چې وشپې د پرمنګل مقرره کوي تاسو خزي